You know Waliullah? Yes, of course. Yes, no. The kawal karta hai. Oh, how are you? How are you, my friend? Guys, मुझे मैशमेंट करवाना डबल टैप गाइस सारे मुझे डबल टैप करो यानी अंत आमने सब डबल टैप करो गाइस डबल टैप वी सिंगल डबल टैप व्हाट वी सिंगल انا सिंगल यस नो नो आई एम टेकन हे आई एम लिटिल चिल्ड्रन वी मैरिज यस गो बट انا طلقت Bye. No, no, no. Talking again. Sir, guys, sir, I'm going to go to the house. مانا جھوڑ کا خپل جانان عشق ممنون کی چپا ہوا ابو باس تھینک یو گائز سب ڈبل ٹیپ کریں لائف شیئر مانا نا دوستانو عربی یا رب اللہ کون خبر ہو رہی ہی گائز سکور سکور ہو کرے چھوے دو بس ڈیر پہ کو گائز شفتو البایو بتاعی کل ما هو صحیح مش بہنی Thank you, Pooh. I'm not going to be able to get a little bit of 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 a What? We were somebody calling you. No problem, okay? You need call me? Yes. Yes, if I ain't. La. Dubai, oh, but Badalak, one room, one bed, one Badalak. Hala. Yes. This. Kashado cut the ortuha. This. دي ده شو خوري يو نو مي يا راني كمان انا بالبستان اي نو يو جود ليدي يس سهيل باي باي يا حبيبتي لري قدام لري كبس نور روخي جو دا جنة هو تو الى على زمر تو ولي ايه ولي What is it? No, Holly, Holly. Well, like a Sunday, did a gourmet of Hobre. Manana to stand the door. Will you last a Zibara? Zibamana request one curry. We can see on the curry. No, we can see with the legal Yokta one. We can see on the Paziba Kata Kamani was a Sidrapuri. په سیدرا کې کته کوم سره د زیبا پورې پیسا کې مګې کلیوالانو زه اوس یو جاهل راخلم وادي ورې په دې ټیم کې زنګ راوي کنه اسم په الله وای لګا ډوګو باندې مې څوک چکونه ولګي او وو سندل لانه بیا بچ شو اوف او وای ورې سو بیا او الله دوه مالته گیم سٹارټ ستاسو په سوړه مړ مار پرې ده نو نو ریکوست را روانې قسم په خدای موبایل مو او حریم شاو یاره پرېده وای مړه دا څرنګه خلک یې وای مخلوق نه وای قسم په خدای د جاهلانو نه مولا ده فیتا مرته ما ایجی نه زما نقصان شوی دمو زما زدور پټین چې څوک نشاته ته په وای ملګری مده وینه غیر امی یارا ولی
مړ یار گزارا کوا کنا اے السلام علیکم ولی الله وعلیکم السلام نو بو څنګه ساحل جان څنګه جوړ شي صحت خدای کړی دا خپل خیرات الحمدلله خیر وخت دی ولی الله څنګه جوړ دی ولی الله خیر صحت خدای کړی دی بو سس از دوه غاین زما مې جن دی ورته کې به بیا واتس اپ چاته ور کړی دی بس نه نه بو سس نه دوه واتس اپ مو ور دی واتس اپ چاله ور کې کله بند کې کله کله بند چاله ور کې افغان بوی ویلکم مې جن دی ورته در ولی الله نه نه مې ورته ما ته خیا غراسته ولې دی سټیکر یې سر پراسته ولې دی بکس بکس یې موکس څنګه راځي ما ملګری یې اوري زینا ښا ډیر وانی ولې ولا کتا اوري دلی وی مال ضرورت به ماته کال مس غ پرګ دی میسج به راته پرګ دی ضرور 100% سهل جان بو دی هم چې تا ته میسج پرې دم او کې رورا اے ولې خبر اور ولې اورم که زما لایو یک دم بند شل که بس تاو غزلړم سیدا ولی دل ته پدین سمسله ده اے ولی سندل دا خو هغه مړه ډیر سی راځي ما سره راځي سندل مې بل ورځ بیزه تکړه نن به ته جوړه شو دا ټیک ټاک جنگ دا یو مینه د لپاره جنگ بس نه په خپل به تر علی واده ورې دځي ولا کدر سندل غوند جنې په مازان خوشي نه نه یو خبره مړه راوالی بیا ولا باندې غټ میچ وکه ان شاء الله ولی ولا به میچ وکه ان شاء الله ویل پلی ان شاء الله ولی ولا ویل پلی ان شاء الله دوستانو لښکي ډبل ټاپ ولا ټو میچ رورا بوس بوس یا ولی اللہ تاسو کې څوک یو کسره والی مزه ته وګورم یو من صبر وکه سارے سارے څنګه یو حسین جنې راواله د شي سایل خان مرمر راواله مرمر اف لاین د زړګیه مرمر لایف نه ده مرمر به تا به زغه مواد به بدن تختم ان شاء الله دې دوبۍ ته درشم په قران دی کې غډیر برو یو ویلکم یو ویلکم علی شاره واخله علی شاره غلی ده نکی بالکل نکی بند کی ما کوي دوستانو ډېر ریکوست ما ورته کوي ولی ورته کس کوي تل روان دي په قران شریف کله کله ولا منګلم غول راولي الکانو خبر اوري خبر اوري یوسف تلا شورته ولی ناری ساحل ته ته یو غره وزلی یوسف آوا آوا ورته ولی ناری وای داس ورته ما ته نه کوي ولی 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 چې راشي کنه دوه سندره کولا کو دوه پګړا شو هغه واسه هغه ونه دی واسه پګړا شي هغه ګډا کی کنه را باندې غې پنیشمنت نه تختی دلې مونږ دې نو تختو ګرا نن خو ولی په خاصې موډ کې ناشته هغه نه یسي سب ډیر زره کسان ورسره نستي دوه ډیر زره خلي ولی یواز کړه نه تختی دلې مونږ دې نو تختو نا ولی گیم بیل المهمه دي ما ته نه خي ما ته نه شو کې کین ما به ریکوست ورته کړو ها ګنه نشه ما ته خي خو بل چل داسره وره ما سره پلو کې ده خو ما سره نه ما ته خي خوغه ریکوست انویټیشن کله کله کی کله بند کی نو کله ریکوست دی کله نزي او جلات خان رانه بچ شو باندې تاسو غولې قسم دې او جلات خان یو دقیقه رانه ما شاء الله سم کوې سم خوش اخلاق دې جلات خان با سلام ناس خوش اومدی خوبه سی سیتای تا خوبه سی ای نه بجای خوبه اومدی درجا کو ای تولی علا لگانو زما وای فای کار نکی یارا ولی ولا ولی ولا السلام علیکم سره وکي کنه د تاسو په پکړه شو السلام علیکم لړکی کیسه او اقصاد زندگی شپې ورځ اپ پرسی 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 کوم سره وکي پرسوان استی السلام علیکم چطور استی دختر تشکر من خوب هستم فاس خوب من خوب خوب هستی الحمدلله به دوه تو هستم تابال د خنده هستم خوب شکر خوب است خوب است تو چطور استی خوب است شکر فاس خوب من خوب هستم ساعت دیر است یا کجا زندگی میکنی دختر؟ ما در بلژیم دختر نه گو بگو نه در بلژیم ما در فرانس بدله ما که روغ آورتر آه اینترنت روغ کار که خلق زمان لکس لکس مسئله دا آیتیم بلژیم خدا ده ما سر نیزی ده ما در بلژیم تو در بلژیم نه زمان نیت کار که؟ آو کوی کوی
بارډر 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 ولي ولا و... ولي ولا چرته د تر نګدی دا او دا ما سره جوخ په دې ملک کې دا خدا سید رده چې م... م... دې دیرش تکي درې ګنټې لار د تلور ګنټې ورته ساحل استا انټرنیټ خراب ده هغه ویلې که زما انټرنیټ بند شو نو خپه کیږي بنا یہ دکتر فرانس کلام دی بلے ہاں فرملے میں سے ہے مان دا فرانس سم بیا اوکے سائیک ولی میں نظر نہ تے اوکے شوخی از نہیں نہ میں کو نہ ولی چھ بچ بچے خوب بس کر لے دکتر ڈائریک وعدہ میں کو نہیں وان خلق مینا مینا از ویئر مینا التا مینا بنتا ملیسا سا باش کردم از فریم سلام خوب هستین خوب هستین سلام خوب هستین خوب هستین خوب هستین بریم آمین دارین چیگر؟ چطور هستین؟ خوب هستین گفتم سلام اول گفتم سلام قربانده شما بغوان خلق کمانه نا وعلیکم سلام این رقم دخترای ما خوش میه تو دو کجا هستین؟ ته کجا زندگی میکنی دختر؟ بله نسی ویلکم برو ستری ماشه چون یا لیوکم سنو منه دوستانو دوست ترسا میلاز یه نامش ولی اولا است اوکی از افغانستان است اوکی از کمای شکر بچه خیلی خوب است بیخی بیخته انسان به تماشا در چیز در جرمانی ورش خیلی خوب زیاد از باز در جرمانی زندگی میکنم پرانس تاور ندارم رب بانی من اصلا گفتنم سمد دل جانا ویلکم برو پخیر رو دل جانا مست ویلکم برو سلام شد دل جانا دل جانا سال ده اوان خلا کسی قربان گل تول دبل تاپ وکی تول دبل تاپ اگه نرمال هم باشه میبازی نباشه نه نرمال